د کابل پول تخنیک پوهنتون محصلینو ته د اطلاعاتو کلتور وزارت د ځوانانو چارو مرستيال مولوي محمد یونس راشد د ازاد بحث له لارې د ځوانانو پوښتنو او اندېښنو ته ځوابونه وویل. ښاغلي راشد له ځوانانو وغوښتل چې د دښمن د منفي تبلیغاتو ښکار نه شي او د هېواد د آبادۍ لپاره مټې راونغاړي. دښمن ته به هغه موقع نه ورکوو چې خدای نخواسته یو خلا موجود وي، د خلا څخه دې استفاده وکړي. زموږ ځوانان خدای دې نه کوي هغه په فکري لحاظ او په ذهني لحاظ باندې دې تر برید لاندې ونیسي. موږ غواړو چې د خپلو ځوانانو سره نږدې پاتې سو. ځوانان د افغانستان آینده دي. ځوانان د افغانستان د پرمختګ لپاره الله تعالی جل جلاله یو لوی نعمت افغانستان ته ورکړی دی. دغه راز د خلکو غږ یا د اړیکو د دفتر ادارې مسؤلین وایي د دې پروګرامونو له جوړولو موخه د اسلامي امارت او خلکو په ځانګړي ډول د ځوانانو ترمنځ د واټن له منځه وړل دي. د ځوانانو برخه کې موږ الحمدلله برنامې لرو په ولایتونو کې هم شوي دي. اوس هم غوښتل چې د ځوانانو مهین صاحب سره د ځوانانو بحث مستقیماً دایر شي او مستقیماً ځوانان خپل مسایل د مهین صاحب شریک کړي. نو اساسي خبره همدا ده چې موږ د خلکو د آواز انعکاس لپاره کار کوو. الحمدلله دا پروژه جریان لري او دا د اطلاعات کلتور د وزارت سره په منګۍ باندې په مخ شو. هاخوا د بحث ګډونوال د دا ډول پروګرامونو د جوړولو هرکلی کوي. د دوی په خبره چې له دې لارې کولی شي په اسانۍ سره خپلې ستونزې په مخامخ ډول له مسؤلینو سره شریکې کړي. ایشان بسیار برنامه های خوب و جامعی را برای محصلین پیشنهاد کردن و این قسم برنامه ها باعث میشه که هر حکومتی باشه و هر دولتی که باشه به نقاط ضعف و نقاط قوت خود پی ببره. این سوال ها بسیار مفید واقع شدن برای ما. ځوان قشر شدید دی و ټولنې د ملا تیر دی. باید دې ته ډېره توجه وشي او په ځوان قشر باندې باید کار وشي تر څو زموږ هېواد پرمختګ وکړي. د یادې موسسې مسؤلین وایي په تیرو درې کلونو کې څه باندې دیرش دغه ډول پروګرامونه په مرکز او ولایتونو کې جوړ کړي چې د عامو خلکو او ځوانانو پوښتنې او اندېښنې د چارواکو له لورې ځواب شوي دي.